یا گا و چا ولا ولا پراش لیٹ می کار نہ کیارا هر راست غی حسابی پتہ نشته چې سو او غی کنا پته نه جدا ولا چې پولنی زل کینه کی بیرست کای لا بی برو ولا بیگ لا بیگ ریسپیکٹ مانه نه دوستا بیگ لا بیگ ریسپیکٹ یار ولی لا برو ولی لا برو اغه بل لاس کی موبایل نی سل دے یو لاس مان دے جوړ جوړ ما لا یو گیم لگو ولی لا برو و بلا لگو و بلا لگو داست خبره ته اوکی سیدا لو یو لو یو دوستانو من لو یو برو والله بیگ لو بیگ ریسپیکت من نه زری جنی سره کې نه ماو ما سره راځه ما سره ما سره راځه ولی لا ما سره وګړه یار زو سر می ده که سم دی اوکی سیدا اس خبره نه ده چې څوک می شاس را کې نه ما کې خوسم تل مال خو څوک دبل ټیپ نه کوي او که نه مال خو څوک دبل ټیپ نه کوي نور څنګه یې ولې لاخي والله شکر دې ستاس دعاګانې دې پی کې وروره بستا تیری کې ټیم پاس کیږي مرکز شپې دې سبا کیږي دلته اوس خو نور هم سیوا کیږي یار د مخ نه مې نور کیږي زبردست والله بس مړ زخپل ځان نن سبا لګ دا هایکینګ کومه په غرونو باندې ګرځم ګرځه ګرځه انجوای کوو درې دې کې صحت ته دې ګټه رسیږي دنیا دنیا بالکل یا یا لکانو کم از کم ڈبل ٹیپ کوي کنه طلاق مال صرف ڈبل ٹیپ خو کوي کنه احسان برو مو په زنه واړه امریکا برو ته ڈبل ٹیپ کیو یا امریکا برو او کرے یار ټول نګری په جواب باندې ښه ده بار ڈبل ٹیپ تاسې اشاره کې دې مونږه جانا ګډو او کنه ولی الله یار نن سبا وړیر خشته شوی دا سوا جدا والله نه پویګه مادر چې ولې خسته شوی مرګ ته می سپینې دي شوې دي ما دا وته تم ټیک نه ته کور نه پیسې مونږ کله کوم دي دا کور نه پیسې نه خلی بچې دي کور نه پیسې کوم شوی دمره مې شو دنه تعال لاس له فرانس کوم کور نه پیسې ما له 55 نواسره وته پوری شو دنه دې سکلې او شو دو چه مم نه دې سکلې کاوا درس نه کوي کاوا اله عبود سلام عليك كيف حالك شو اخبارك زين حبيبي والله الله يسلمك مالګرو کوم اس کوم دبل ټیپ کوي دي خلک ناس یې کاوا درس نه کوي ولې ګرو بیگ ریسپیکټ ها کاوا کاوا درس نه کوي کاوا نه دا افغاني ځان کاوا چې کوم یار درس نه کوي او موږ هر ټیم سکو یار جی جی سونیا ولی ولا بولیں گے تو کریں گے ہمارے بندے سے نہیں ہوگا اے سونیا پھر اپنے اپنا منہ دکھا اپنا ویڈیو دکھا اس کے بعد فالو کرے گا نیچے سے فالو ولی ولا جی جی دے سب دے ما کیمران کون دا جی نے وینا ڈیر خستہ دا ما بلا ما می اٹکڑی چراغلے ما می اٹکڑی انو یہ سنگ خستہ دا روز تو نہ خستہ دا کہ مخ کنا فالو بیک نا اے اللہ تم پوئیں گے پیجے دے مطلب فالو بیک نا خستہ دا اے لو یو یار والله مننا ا ولینا برو دی رزو شما انا شاد سره بیڈ نشته ټوپ نه وای وسو دا کوچ می مات کړه دی کی می کونه ټوله خوګیږي بل لاوړه مواد وری دا لري کوم سبا او کنه دا چینج کا غوري دا او کنه هغه ټوپ ظالم دم لاړو کی می ټوله پارا پارا شوی او کنه دی لو غزان لا ټایم وباسي هسپتال ته بزی نا دا سبا چینج کوم والله دا سبا چینج کوم ولی اللہ رورا زما لور شوی دا خو موری نشتا دی له مور غورم واده کوم سوک نظر کشتا نوم می مر لا نه دی خه مزه خوبه دی اخلي کرا او ستای ته ټایم مې بدلی زمونږه بدل دی اف کورس ولی الله ولی الله دې په لور مې چې مې خوښته دې نه کایم نه دی خوښته غیر د مال دی کینو دا غیر نن سبا اوړی دا جنہ کونه لوري شوی دا مې مور ولا ګورما دا څه خبره ده نو مې لا وی دا به درا وړی نو نه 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 ما نه درا وړی مور یو تختی دا چا پسې لاړه پری خو درا لاړه فکې وی واخلا اس دا مال اوس امریکای قسم په خوده په کونه ورکول کې په جرمنی کې اول نمبر تر راځي
نه نه جان زه خو ورکول شو کوم خو دا ټول دا داسې بې ځای شار کوي وایي افریقي وایي بس یاره که ته ما سره ملاو شوی وای انشاء الله تعالی ما دا زخمونه ټکور کړی وای بې غمه شي یقین کړه مونږ یې چا لګټو چا لګټې وای زمونږ څه دي زمونږ اي ولي ولا نيكست تايم با كلا جرماني كاميرا اون كرو سونيا كاميرا اون كرو يارا وہ باتھ روم میں کیوں کیمرا اون کرے گا دادا دادا زمین میں جانے واسطے اے ہائے بگ لب بگ ریسپیکٹ ولا بو علام خوشاله و باد او کامیاب لره خدای مستر بلند لره خدای رسول من سو کال عمر در کی دیمان تر خدای پاک زمونږه دنیا خسته کی په دې دنیا کوم ذلیل ولا لحند سرګردانه بیگ لب بیگ لب یو برو.